السلام علیکم، زه يم شهزاد حسن. د شهزاد حسن په شان حاضر شوم. نن زما سیکنډ ویډیو ده په زونګ ډیوایس باندې. آیا ډیډ ډیوایس موږ څنګه ریکور کوو؟ نو پوره طریقه څنګه وي ته موږ مطلب ریفیر کوو، اب څنګه ټیک کوو؟ نو په دې ویډیو کې د پوره طریقه خیم. چا سره هم ډیوایس وي هغه زونګ وي، ټرینار والا وي، جیز والا وي، نو ښه په اسانه من تاسو دوباره هغه ډیډ چې کم ډیډ شوي هغه تاسو بیا ریفیر کولی شئ. در سنه مخکې یو سو سافټویر به تاسو انسټالوي خدار سنه مخکې به تاسو دا ډرایور چک کوي چې آیا موږ سره ډرایور انسټال دی که نه. نو په دې ویډیو کې به تا د ډرایور د انسټالولو طریقه هم ښیم، او بل پریکټیکلي به درته ښیم چې ډیوایس ته موږ سافټویر څنګه کوو، څنګه به خپل لیپټاپ خپل کمپیوټر سره کنیکټ کوو. دا زو ډرایور انسټال هم ښه ایزي ښه اسانه طریقه ده. دا ډرایور به تاسو ته په ډسکرپشن کې هم ملو شي، د هغه ځینه تاسو دا ډاونلوډ کولی شئ. کله تاسو ډرایور انسټالوي دا کومه طریقه چې زه کوم سیم ټو سیم داسې طریقه تاسو کې انشاءالله ستاسو ډیوایس به هم فری انلاک کیږي، د 2500 روپو نه به تاسو بچ کیږي. خدا زه اوس مطلب ما سره 32 بټ ونډوز انسټال لړم، بیا خپل ونډوز چک کړي چې 32 64. نو په دې ډرایور کې به دواړه ډرایور وي، یو به 64 وي، یو به 32 وي. ستاسو ونډوز کومه ده د هغې مطابق به تاسو ډرایور انسټال وي. بس سمپل میکس پنه کلیک کړه، زما ډرایور انسټال شو. ښه اسانه طریقه ده. خدا دینه پس په تاسو بیا دا کار وکړه چې ډیوایس پر لیپټاپ سره کنیکټ کړي او چک پکې آیا زما ډرایور انسټال دی که نه. واپس په دغه اپډیټ باندې کلیک کړي، دلته نوې هوم براوز کو ټیک ده. نو موږ خپل لیپټاپ سره اټومیټک دل ډرایور راغسي. پس په اوکې باندې کلیک کړي، چې کله تاسو په اوکې باندې کلیک کړي نیکسټ کړي، دا ډرایور موږ سره انسټال شو. اوس په موږ داسې کار وکړو چې دا به موږ سکین کړو. تاسو وګورئ دل موږ سره مکمل زموږ ډرایور انسټال دی. ډیوایس پس موږ کنیکټ کړو چې موږ سره ډیوایس شو کوي که نه. د تاسو وګورئ ما ډیوایس ولګو، ما سره نو سیګنل دی، ټیک ته نو سرویسز دی، ما سره سیګنل په دې نشته. اوس په موږ څه اوس په موږ چې کوم فایل موږ رایټ کوو، مطلب هغه فایل چې کم دی هغه به موږ یو فولډر کې واچو ټول لایک کم سافټویر دی. هر سره مخکې به ډی سی ان لاکر اوپن کړي، دا ډی سی ان لاکر په ګوګل کې هم شته، انشاءالله په ډسکرپشن کې هم دا لینک په زړه درکوم. دلته نه تاسو ډی سی ان لاکر اوپن کړي، ډبل کلیک کړي پیدا به تاسو سره اوپن شي. کله چې دا اوپن شي تاسو به ډیوایس آن کې او کم چې ډاټا کیبل تاسو سره وي هغې په مدد سره به لیپټاپ ته لګوي. کله تاسو لګوي دا کم چې دلته سرچ والا بټن ده په دې به کلیک کړي، لږ سات په تو ویټو کې دس تاسو د لیپټاپ ټوله ډاټا به دا راواخلي چې آیا ستاسو لیپټاپ ایمی دا ده چې دا سافټویر انسټال شوی دی. ټوله ډاټا به درته وښي، دا ورژن دی، هر څه به درته وښي، لږ ویټ پورته کوي. ښه دا تاسو وګورئ دې ماته ټوله ډیټا راواغسته، کوم چې زما لیپټاپ مطلب آیمی سافټویر ورژن دا هر څه چې دا ماته ټوله دې راواغسته. صحیح ده. اوس په تاسو داسې کار وکړئ چې ډرایور هر څه دوباره چک کړي چې ما سره ریډي دی، ټول ما سره انسټال دي. ښه ده. هر څه نه مخکې به تاسو اوس بیا لاړ شئ کوم چې مطلب فلشنګ سافټویر دی موږ سره به کوم چې دا موږ فلش کوو، یعنی آیمی ورته چینج کوو، یا مطلب موږ سره بلاک دی اب ان لاک کوو. دا هغه دپاره چې کوم موږ سره سافټویر دی دوباره تاسو یو فولډر کې وغیرہ غونډې کړي یې باندې به اب اوپن کړو. پای به رایټ کلیک کړي، هغه دپاره یو کوډ دی، هغه کوډ به هم په ډسکرپشن کې تاسو ته موجود وي. صحیح ده. زه دل ډیوایس کوم کنیکټ کوم تاسو پریکټیکلی خیمه چې دا موږ څنګه دلته مطلب کنیکټ کړو. دا تاسو وګورئ زونګ سیم پکې زه پکې بیټری لګوم، تاسو به ځان سره یا د موبایل چې کوم کی دا به راولئ به مدد سره به دغه ریسټارټ دا بټن کلیک کړي او پاور بټن مدبانه یو ځای فرس کړي، دا به اټومیټک لایټونه بلینکینګ شروع کړي، یعنی دا بندي آن کیږي به، دا به له موږ سره اټومیټک کنیکټ شي. صحیح ده. کله چې دا کنیکټ شي تاسو بیا داسې کار وکړئ د تاسو وګورئ موږ سره بلینکینګ شروع کړو. زه دا کوډ کاپی کوم او تاسو کله دا کاپی والی دلته به راشي دا سافټویر به رن کړي. ټیک ده. دا به دلته فیسټ کړي او تاسو وګورئ ډیوایس لګېدلی صرف په اوکې باندې مې کلیک کړي، دا موږ سره فایل رن شروع شو، یعنی سافټویر انسټالېدل شروع شو. تاسو وګورئ دا تاسو ګورئ بس ډیوایس لګې دی، نور پکې بیا مطلب نه بټن کې ګوتې وخې نه بیا ډیوایس کې چېړ کې بده بس سمپل خپل چې کوم پروسیس سه شروع کړ. ټیک ده. دغه شانتې لایټونه به ان کیږي اور بندیږي، دې ته سافټویر روان دی. کله چې دا سافټویر کمپلیټ شي دې به اټومیټک دا لایټونه یو پیر اوف کی بیا به اون کی بس بیا بس سټاپ شي، مطلب دا بیا نه بلینکینګ کیږي. ټیک ده. د چې کله مطلب 100 برابر شي نو دا به زموږ سافټویر به انسټال شي. دا تاسو ګورئ اوس
دا لگ ٹائم اخلی نو پدی وجہ باندې ویڈیو بلګ وکړو چې پورا پریکټیکلی طریقہ تم پدی ویڈیو کې خیمه چې بیا خپل ار یو ڈیوائس زونګ وی جیز وی ار یو وی اته سو بیا فری انلاک کولې شي تاسو بیا مت کمنټس هم کولې شي ښا بیا دا بدل د سافټویر باندې دا ارسنه مخ کې دل مونږه ایمی کمانډ چې کوم نه دا وپن کو کدا ته هم ویڈیو کې فریکټ ګلې خیمه ځکه ډیر ملګری تاسو کې چې مونږ پدی نه پویګو تاکہ لنک بخم پر ڈسکرپشن کی پروت وید آگ جنتا سو دا ڈاؤنلوڈ کولی شی آئی می کمانڈ چھ کم دے دا بوفن کم او مطلب تاو سر کم رجسٹر آئی می وی آ بدل ٹائپ کے دا کم آئی می چل تا دا کنا دا فیک تا دخا دا زما سافٹویر شو دے دوبارہ بیٹرو با سما ڈیوائس پر صرف بیان کے سادہ بیان کے بس خدل لمو سر کم رجسٹر آئی می دل زر ٹائپ کم دلتا تاسو ګورئ دا چې کوم ایمی ما سره کنه د زیرو پسې به هغه انسر ټایپ کوي ګور لومبه د 35 څنګه نه 35 پسې بیا د خو به تاسو نور ایمی ټایپ کوي کوم چې تاسو سره دا اند کې به دوه انسی پاتې کیږي به تاسو پسې باندې پر دې کې تاسو چرن نه کوي ٹھیک ده تاسو ګورئ دا اوس مطلب دا کوم ایمی د 15 انسی از ټایپ کوم زیرو پسې مطلب او بیا کم چې ایمی نمبر دی بیا زیرو بیا د ایمی نمبر دی زیرو ګن الریډی کې موجود دی صرف نمبر به چینج کوي کله چې تاسو دلته ټوله ټایپ کړئ دا بیا به دې دا ټول فایل کاپی اخلي ٹھیک ده دا اوس ګوره ما سره اینڈ کې دوه انسې پاتې شوې دا ځنه کوم بس دا مطلب زما ایمی مکمل کمپلیټ شو دا فایل چې کم دی دا به دې مونږ مکمل کاپی اخلو ها دا تاسو ګوره دا دې نه کاپی اخلم دې نه مکمل او پیار اعظم ڈیسن لاکر بین دوبارہ دے سرچ بٹن بنے میں کلک کے دبا منگوس الطف پیسٹ کو صحیح دا دے نما کاپی و آغست ہو تاسو گورے اس طرح سے ڈیسن لاکر اوپن کے اور ڈیوائس لیپ ٹاپ سارا کنیکٹ کے تاسو اس گورے ڈیوائس لائٹ سے کم دی دس سور دے ہاں دوست مال لیپ ٹاپ سارا کنیکٹ کو دوبارہ سرچ والا بٹن واہما دتا سو اس گورے دا بس ما سره دوباره دا د دې هغه فل ډیټا راوالی صحیح ده دوباره بیا کلک کوم دا چې ډرایور کل انسټال کین دا بیا له دا ډیټا راخلی صحیح ده دا اډیشن لا کر څه کم دی ښه ډرایور اعلان نه چوت کړي دا د ډیوایس کم دی لیپ ټاپ چوت کو دی ډرایور چوت کو تاسو ګورئ خا دا اوس وګوره دلته دا کوم فایل چې ما کاپی کړ دلته به زه سیمپل پیسټ کوم او انټر بٹن وفرس کې اوکې دلته رالو زما ډیوایس انلاک شو صحیح ده زما ډیوایس انلاک شو بیا بس کارو کې بیټری به توه سه ایمی هم چینج وا ډیوایس هم انلاک شو صحیح ده ته دوباره بیا کلک تاسو سو پورا ډیټیل لاسي اوس پدا سه کارو کې بیټری به وسه دوباره بیټرو لګي بیا خپل ډیوایس کنیکټ کې تاسو زه پریکټیکلی خیم تاسو وګوره ما ساده انلاک شو دا زونګ سیمه راواغستو نو دې طریقے سره کې به تاسو دا نتیدن انفارمیشن چې کولی شئ له تاسو ټایپ کې اډمن یوزر نیم کې اډمن ورکې او پاسورډ کې هم اډمن ورکې تاسو سره به دې ټول کم سیټ اپ ته ټول اوپن شي نو دې طریقے سره کې ویډیو کا چا خوښ شي لایک سبسکرایب کې او ویډیو مخکې شیر کې وسلام